زنانا دو چیزونو د جنت نه بندي کړې وي. د الله نبی ما چې وکتل صحابه مې په نظر رال. یو صحابي دی عبدالرحمن ابن عوف، دا مې په نظر راغلی. ډېر ساعت پس په مزه مزه روان ما ویل عبدالرحمن ولی ویل د الله رسول پساو ما پساو صحابه پکې پساوي ښه او چې دوه رکعته مونږ وکړو مړه وایي ما جنت یې ماله تیار کړی دی شاخې تاخې دي ویل که تا ته ګوره دي مخته دې ګوره جنت ته ګوره دا جنت داسې آسان دی تو ټول په مردارو کې اخته وي جنت یې ماله تیار کړی که نه دا غټ بېوقوفه دی. حدیث راځي هغه کس کار د شر کوي او تمه د خیر کوي دا غټ بېوقوفه دی. ويتمنى على الله الخير يفعل شر ويتمنى على الله الخير تمد جناساتي كارون غلط دي نادر بيوقو فصل دي. عبد الرحمن بن عوف شراغ الله رسول الولي ولد الله النبي بساوما. عبد الرحمن بن عوف فقط صحابي دي شد الله رسول وتبدني كي دا جنت زير ور خلي دي دا بجنت دي لا صحابة دي دي چې الله نبی ول زیر ورکړی دی او دا صحابي وایي الله رسول پساو ما وایي چې ما به ستا سره ملاقات ونشي. نو کتابونه لیکي په نبیانو کې وروسته به چې جنت ته ځي هغه سلیمان علیه السلام دی، په صحابو کې چې وروسته جنت ته به ځي هغه عبدالرحمن بن عوف دی مالدار او که او زما ستا مالداري مړه مونځ هم بې پرېښی دی زکات نه ورکوو د غریب حق نه ورکوو دروغ وایو دوکې کوو په دې مال کې خیر شته تا مکمل د خیر د خالي دی ځکه کتابونه لیکي. هغه فقیر چې حریص دی او هغه فقیر چې زاهد دی، یو غریب سړی دیندار دی یو غریب سړی په دې کې دین کم دی، دا غریب دیندار به د دې غریب نه چې دین پکې کم دی دا هغه نه به څلوېښت کاله مخکې جنت ته ځي. نو غریب چې نه اوس به دین هم نه کوي چې غریب هم یو دین هم نه کوي نو ښه د ځغلولو مالدار یې که نه کوي خو زه نه یم اوزګار یاره ملیشیا ته ځم جاپان ته ځم یو شپه دلته بله په دوبۍ کې بله په بل ځای باندې زه د دین کار ته اوزګار یم. او یو فقیر زاهد دی مالدار راغب فقیر دیندار کامل دیندار دا به د مالدار دیندار نه چې مالدار کې لږه دینداري نو دا فقیر ډیر دینداره د مالدار لږ دینداره نه به څلوېښت کاله جنت ته مخ کیږي. او فقیر دینداره د مالدار غیر دینداره چې دین پکې نشته دی د ده نه به پنځه سوه کاله مخ کیږي جنت ته. خپله فیصله وکړه نه دنیا زندګي ده یو څو ورځې دښته به تېره شي پنځه سوه کاله به وروسته جنت ته ځي. د الله نبی ته وایي اللهم احیني مسکینا وامتني مسكينا واحشرني في زمرة المساكين. رب جون د غریبای راکی مر د غریبای راکی اورل د قیامت کی می د غریبانا نه پټاله کی را پات دعای کړه دا ولی منګه د مالداری حقوق نشو ادا کولای تاسو وینئ کنه کوم ځای مالدار ایسا د علاقه تاسو ملاویږي سړي مشي سکی ته به تاسو سړي مشي کې تا دې دا کور لکه ورشم ته به تاسو سړي مشي کې عجیبه خبره ده تا ته سلیم شي نه کوي هغه په تا باندې شرمېږي ستا په ملاقات باندې ستا په ناسته ولاړه ځان ته بېوته بې بدې کاري وایي دا غریب دی. بعضې وایي وایي د نیستۍ بېتي راځي وایي د نه د نیستۍ بوی راځي